څو ځل یم د بېلتون ګلې وهلی څو ځل یم د بېلتون ګلې وهلی و دا ځل بیا که راغله بیا یم ورته پاتې زه یې بیا څه پېژندم و چا به پېژندلم حاضر زما دا نوم چې ستا یې نوم علامت شوی نه غزل به در سره شریکم غزل مطلب و چې د نرو شونډو په مسکا چې عادت شوی نه وای د نرو شونډو په مسکا چې عادت شوی نه وای ستا لیونی به بیا په داسې حالت شوی مننه د نرو شونډو په مسکا چې عادت شوی نه وای ستا لیونی به بیا په داسې حالت شوی نه وای خو شعر دی شي زما او ستا برابري را سره چرته راتله زما او ستا برابري را سره چرته راتله چې ته را ټیټ نه وای و زه در ویچت شوی نه وای مننه زما او ستا برابري را سره چرته راتله چې ته را ټیټ نه وای و زه در ویچت شوی نه وای خو شعر دی چې موږ پښتانه خو لا خپل ځانه هم نه یو خبر موږ پښتانه خو لا خپل ځانه هم نه یو خبر او خدایا بې وخته چې په مونږه قیامت شوی نه وای مونږ پښتانه خو لا خپل ځانه هم نه یو خبر او خدایا بې وخته چې په مونږه قیامت شوی نه وای او شعر دی چې ته ښه پوهېږې چې رقیب خو هسې نه پرېښودم ته ښه پوهېږې چې رقیب خو هسې نه پرېښودم د دوو په منځ کې چې اشنا ملامت شوی نه وای ته ښه پوهېږې چې رقیب خو هسې نه پرېښودم د دوو په منځ کې چې اشنا ملامت شوی نه وای او وروستی شعر دی وایي چې زه یې بیا څه پېژندم چا به پېژندلم حاضر زه یې بیا څه پېژندم او چا به پېژندلم حاضر زما دا نوم چې ستا یې نوم علامت شوی نه وای زه به یې څه پېژندم چا به پېژندلم حاضر او زما دا نوم چې ستا یې نوم علامت شوی نه وای ډېره مننه غزل به بلم درته ویم وایي چې غم دې خوږ دی چې تنها یم ورته پاتې غم دې خوږ دی چې تنها یم ورته پاتې او بل چراغ څه تر سبا یم ورته پاتې غم دې خوږ دی چې تنها یم ورته پاتې او بل چراغ څه تر سبا یم ورته پاتې او شعر دی چې خالي قافلې دې د یادونو اوس را درومي قافلې دې د یادونو اوس را درومي او خالي زړه لکه صحرا یم ورته پاتې قافلې دې د یادونو اوس را درومي او خالي زړه لکه صحرا یم ورته پاتې او شعر دی کې چې مرګي څه بله حملې را باندې وکړې مرګي څه بله حملې را باندې وکړې او خدای خبر چې څه بلا یم ورته پاتې مرګي څه بله حملې را باندې وکړې او خدای خبر چې څه بلا یم ورته پاتې او پاڼې پاڼې که ستم د زمانې کړم پاڼې پاڼې که ستم د زمانې کړم لکه ګل به په خندا یم ورته پاتې پاڼې پاڼې که ستم د زمانې کړم او لکه ګل به په خندا یم ورته پاتې او شعر دی شي څو ځل یم د بېلتون ګلې وهلی څو ځل یم د بېلتون ګلې وهلی و دا ځل بیا که راغله بیا یم ورته پاتې څو ځل یم د بېلتون ګلې وهلی دا ځل بیا که راغله بیا یم ورته پاتې او شعر دی چې د حالاتو سره هم مقابله کړم د حالاتو سره هم مقابله کړم هسې نه چې ورخطا یم ورته پاتې د حالاتو سره هم مقابله کړم او هسې نه چې ورخطا یم ورته پاتې او ته چې لاړې اوس مې خلک تماشې کړي ته چې لاړې اوس مې خلک تماشې کړي تماشا شوم تماشا یم ورته پاتې ته چې لاړې اوس مې خلک تماشې کړي و تماشا شوم تماشا یم ورته پاتې او وروستی شعر دی وایي چې نور حاضر د عشق منزل ته برسېږم نور حاضر
د عشق منزل ته بې رسېږم خو یو څو قدمه لا یم ورته پاتې مننه ویشي نور خزیر د عشق منزل ته بې رسېږم خو یو څو قدمه لا یم ورته پاتې ډېره مننه ګډونه شو او شول شو